Şerde kasimse لکه چې ګرد په هر لار در سره سم لاړم لکه چې ګرد په هر لار در سره سم لاړم زه به اختیار ستا په پل ستا په قدم لاړم ډیر خو او څنګه په ډک زړه دی آشنا در ته راغلی وم څنګه په ډک زړه دی آشنا در ته راغلی وم او څنګه په ډکو ډکو سترګو دی لچم لاړم ډیر خو او غزل ده بچا سه داسې بلا ډېرې خبرې د کوچیو پشان داسې بلا ډېرې خبرې د کوچیو پشان په زړه مې ودروي تڼا کې د کېږدیو پشان ډېر ښه او وخت مې د اوښکو پشان اوس له خپل نظر غورځوي وخت مې د اوښکو پشان اوس له خپل نظر غورځوي تا هم په باد رازنی وړي دا سویلیو په شان ډېر ښه او د ګودر غاړه ده په دې به ډېر په خیال تېرېږي د ګودر غاړه ده په دې به ډېر په خیال تېرېږي دلته بلا زړونه مات شوي د بنګړیو په شان ډېر ښه د ګودر غاړه ده په دې به ډېر په خیال تېرېږي دلته بلا زړونه مات شوي د بنګړیو په شان او ګیله د خپلو شي او ما له یار ګیله کوله ګیله د خپلو شي او ما له یار ګیله کوله هغه خو هم مخ رازنې تاو کړه د پردیو په شان ډېر ښه آخري مقطع ده که د دنیا د چار وته یم خو یار لرمه که د دنیا د چار وته یم خو یار لرمه ادګل سایلا سو خو بو يم د سړیو په شان ډېر ښه ادګل سایل ټپاو کړو بیا د ګذر ذکر په یو شعر کې وکړه ماته د پښتو یو ډېره رنگینه ټپره یاد کړه چې د پښتو په ټپه کې څومره رنگینی ده زوم تاسو وګورئ مینوالو چې منګیا تا دې الله مات کی منګیا تا دې الله مات کی چې ځان ته پټکم جانان تا او پیجنینه داو